افغان ولسمشر وایي د ځمکو د غصب ټولې قضیې به د سترې محکمې له لورې وڅېړل شي. د ولسمشر محمد اشرف غني وایي د ځمکو د غصب په برخه کې د دولت د قضایاو له ادارې سخت ناراضه دی او زیاته کړه چې د غصب ټولې قضیې به له یوې مخې د سترې محکمې له لورې وڅېړل شي. د زورواکو له لورې د دولتي ځمکو د غصب په اړه د اندېښنو په دوام ولسمشر وایي چې د قانون د حاکمیت عالي شورا د ځمکو د غصب مسله په جدي ډول تعقیبوي. که څه هم په افغانستان کې د ټولو غصب شوو ځمکو دقیق ارقام نشته، خو د اراضي خپلواکۍ اداره وایي چې د افغانستان په دیرشو ولایتونو کې شاوخوا 1.3 میلیونه جریبه ځمکه غصب شوې ده، سره له دې چې حکومت په وار وار د غصب شوو ځمکو راګرځولو ژمنې کړي. خو پوښتنه دا ده چې حکومت ولې نشي کولی غصب شوې ځمکې راوګرځوي، او یا دا چې ستره محکمه به اوس وکولی شي چې د ځمکو غصب قضیې وڅېړي. د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن خپرونه ګورئ. په نن کې د غصب شوو ځمکو پر قضیو او د راګرځولو پر لارو چارو غږیږو، چې پر موضوع به راسره دوه قدرمن مېلمانه باسو کې د افغانستان د شفافیت د څار سازمان د عدالت غوښتنې او اړیکو مسؤول ناصر تیموري او د حقوقي چارو کارپوه شیرین خان حبیب. ستړي مشئ تیموري صاحب، کدوا اصل تاسو څخه پیل کوم. ستاسو ادارې د ځمکو د غصب په اړه څه ډول ارزونه کړې ده او ستاسو معلومات څه دي په دې برخه کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام خدمت شما میمان عزیز برنامه و بیننده‌های عزیز. در بحث غصب زمین‌ها، به همونطور که شما آمارش بیان کردیم، 1.2 میلیون جریب زمین گفتن غصب شده. اگرچه یه آماری هم که وجود داره میتونه برای ما یک اشاره برسانه که حجم زمین‌های غصب شده خیلی زیاد است، اما این آمار زیاد آمار مدار اعتبار نیست که همه یه وضع غصب زمین ها را در افغانستان نشان میده. ما در موارد داریم غصب یک جریب زمین ممکنه یک لگ افغانی قیمتش باشه، اما در موارد دیگه داریم که غصب یک جریب زمین ممکنه $1 میلیون قیمتش باشه. این بسیار مهم هست و همچنان حجم زمین های غصب شده احتمالاً از این ارقام خیلی بیشتر باشه. بله. و علت اساسیش هست که ما در 15 سال گذشته نوع مدیریت زمین ها به شکلی بوده که باید غصب می شدن. یکی که دولت متاسفانه اراکین بسیار بلند رتبه دولتی در زمان حکومت قبلی نوع برخوردشان با زمین بسیار ملک و توایفی و شخصی بوده. در خیر از موارد داریم ما اراکین بلند رتبه حکومتی، رئیس جمهور، معاون رئیس جمهور، وزرا، بیشترین غصب زمینی که به نحو تسهیل شده از سوی از اینا بوده که ممکنه شما خیلی از کسایی را قانونی بگن، اما به نظر ما خودش یک غصب قانونی هست. بله. که شما قانون را به نحو شخصی استفاده کنین. یکی از مهمترین ویژگی های قانون این هست که شما قانون نمیتونین به نحو شخصی خود استفاده کنین، و زمانی که او را به نفع شخصی خود استفاده میکنین او قانون مملکت نیست، او قانون شماست و او به این گونه یک قانون مدار اعتبار نیست. با این وجه ما شهرک های خیلی بزرگ داریم در داخل شهرهای بزرگ، در کابل، در هرات، در ننگرهار، در قندهار، در مزار شریف، بلخص همی 5 شهر بزرگ افغانستان، زمین هایی که قیمت بسیار بلند داشته در همی شهرها غصب شده و هومی از این شهرها. اما به این معنا نیست که غصب زمین ها در اینجا اتفاق افتاده. در تقریبا همه شهرها، کوچک شهرهای افغانستان، حتی زمین های زراعتی اینا به شکل سازماندهی شده غصب شده. علت دیگه ایشی بوده که غصب زمین و زمین به انحصار یک تعداد خاصی از مردم بوده. اصلا ما در 15 سال گذشته یک انتقال مردم از قریه ها داشتن و به طرف شهرها آمدن و در این پروسه تقاضا برای زمین و برای مسکن در شهرها خیلی بلند رفت، و در این زمان بود که فقط یک تعداد مخصوص و مشخص از افراد داخل شهرها حق داشتن بلند منزل بسازن، حق داشتن زمین داشته باشن، حق داشتن شهرک بسازن، و تا زمانی که به مقامات ارشد حکومتی ارتباط نداشتن، به اونا مالک زینفشان نبوده، این کار اتفاق نیفته. شما به شهرک خالد ابن ولید در مزار شریف ببینیم، به شهرک اینومینه مثلا در قندهار ببینیم، به شهرک حاجی نبی مثلا در کابل ببینیم، به شهرک کردستان به صورت مثال در هرات ببینیم، و این گونه این لست از این بسیار طولانی هست که کسایی آمدن با قدرت حکومتی
آمدن زمین ها را غصب کردن و ممکنه برایشان یک سلسله اسناد هم ساخته باشن که توجیه کنند. یعنی فکر کنید چه دغه شارکونش تاسو نو مناوخسته لو یا هغه زمه کی چې دولتي چارواکو د خپل دولتي واک څخه په استفاده غصب کړی دی اوس د قانون په چوکاټ کې دی او په دغه شمار کې چې مونږ وایو 1.3 میلیون جریب زمکه غصب شوی ده نه د شمار شوی. ما دو چیز متاسفانه نداریم، یکی که ما دیدبان شفافیت از وزارت شهرسازی ما از طریق قانون دسترسی به اطلاعات خواستیم که شما لست شهرکایی که غصب شده برای ما بتین که ما در مورد از او ببینیم که زمین های مردم افغانستان کیها چور و چپال کردن تا بتانیم برشان دادخواهی بکنیم. حتی وزارت شهرسازی فعلی حاضر نشدن که این کار را انجام بدن و در این حال اراضی افغانستان اعلان کردن که 1.2 میلیون جریب زمین غصب شده اما حاضر نبودن لست ازیر بیرون بتن تا مردم بدانند که کجا غصب شده. این تنها به دو اداره هم منحصر نبوده، ولسی جرگه افغانستان یک سلسله مطالعات در مورد کسایی که غصب کردن انجام دادن و تعدادشان به حدود 15,000 نفر اعلان کردن به شمول خود اعضای ولسی جرگه، اما حاضر نشدن لستشان بیرون بتن. با وجودی که لستر بیرون ندادن، این اطلاعات بیرون ندادن که بیرون دادن از این اطلاعات هم مردم میتونه خیلی کمک بکنه، اما زمینای غصب شده در خیلی از موارد برای مردم بسیار آسان است و در موردش میفهمن که کجا زمین غصب شده و این غصبی بوده که توسط اراکین بلند حکومتی انجام شده. در مورد ریشه های اصلی غصب زمین و نزاع بر سر زمین، نه تنها در این 15 سال بلکه ما تقریبا شاید در این 2 قرن گذشته به صورت جدی یک سلسله مشکلات رو داشتیم به نوعی مدیریت زمین، به نوعی برخورد دولت در مورد زمین. میشه به قبلیاش بعدن اشاره کرد، اما در مورد حکومت که 15 سال قبلی داشتیم، ما زمین های افغانستان حدود 115 میلیون جریب زمین از حکومت افغانستان هست. بله. و 15 میلیون جریب دیگه زمین از مردم هست. به عبارت دیگه فقط 89%، 90% زمین ها در افغانستان مالکش دولت هست. دولت افغانستان هم در شهرها هم در بیرون از شهرها بزرگترین زمیندار افغانستان است. شما وقتی که آمدین زمین را در قبضه خودتان نگه داشتین که در 15 سال گذشته هم این شکل بود و کسایی که سرمایه داشتن، کسایی که از قریه ها آمدن در شهرها، بیجا شده های داخلی آمدن، مهاجرین از بیرون از کشور آمدن، همیشان آمدن در شهرها و نفوس شهرها چندین مرتبه بلند رفت. در اینجا عرضه تقاضا برای زمین خیلی بلند رفت، مردم نیاز به زمین داشتن، اما حکومت حاضر نشد که زمین های خود به صورت رقابتی، به صورت شفاف اینا رو بفروشه برای سرمایه دارها تا ای که هم برای مردم مسکن ایجاد بشه و در این حال چونی فشار اقتصادی بر سر زمین آمده این زمین رو بتانن استفاده کنن. این کار را که حکومت نکردن، اما ظاهرا آن چال دیده میشه ای هست که شاید تقریبا آگاهانه این کار را حکومت نکرده. حکومت قبلی و فعلی زمین ها به دست کسای اتفاقا میفته که ارتباط مستقیم سیاسی با اراکین خیلی بلند حکومت هم دیگر اروز دست را بیم را گرزم تیمور سیب عبیب سیب تاسو دولت مشر غنی اروز سی خبردار شادری وزارت ور کرده چه دولت رزوی چه وی دولت قضایی یا حقوقی اداره تا خبردار ور کرده چه کچیری د غصب شو زمکو قضی ونی چیری نو داغ اداری با پا لوی چرانو لپسی وطری اغیز منتیال لری داغ کار. بسم الله الرحمن الرحیم. بلومړی سر کې شاکر صاحب تاسو ته او تیموري صاحب ته او ګران لیدونکو ته تخنیکی همکارانو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. زه فکر کوم چې موږ باید په نیک پال ووینو، خو لکه څنګه چې د تیرو شعارونو پاس تپکتو سره دا هم یو شعار دی. غصب یا مغه یو ډول لري، موږ نشو ویلی چې یو ته قانوني غصب وایو یو ته غیر قانوني غصب وایو. زه دې سره مخالف یم، ځکه کله چې یو ځمکه بېله دی چې یو څوک مالکیت د هغې ځمکې ولري، شرحن یا قانونا هغه ته سپارل شوی او هغه په هغې کې میشت سي یا یې د استفادې وړ وګرځي، هغه غصب ده. او کله چې غصب شي ځمکه، لکه څنګه چې شرعي نصوص برخه کې موږ ډېر مواد لرو په دې برخه کې چې حتی لمونځ په هغه ځمکه کې نه کېږي، ولې موږ او تاسو وینو چې د اکثریت غصب
د نوی حکومت پر اتک سره د مجاهدینو په وخت کې هم د غصب تر سره شوی وو او اکثره د مجاهدین لخوا وو او په دغه نوی حکومت او نوی نظام کې هم غصب د اکثریت مجاهدینو او قماندانانو لخوا چې په سیمه کې حاکم وو. خو د قانون یعنی مسله چې مخکې تمول سره درلو د قضیه تاسو لږ واضح کړم، هغه دا ده چې اوس بیلابیل خرګوټي په کابل، ننګرهار او هرات او مزار شریف کې جوړ شوي دي چې هغه خرګوټي داسې کسانو پورې اړه لري چې په دولت کې سترې څوکۍ درلودې. تر اوسه دا معلومه نه ده چې دوی دغه خرګوټي جوړ کړي دي، آیا غصب دي یا نه دي، یا دا چې په قانوني شکل دوی ورته اسناد جوړ کړي دي چې له قانون څخه په خپله ګټه استفاده هم تیموري صاحب ورته اشاره کوله. زه همدغې نقطې ته راځم، زما هدف هم همدغه هلته دی، په همدغه نقطه کې دی. اوس فرض مثال د مثال په ډول ویلی سو، د ننګرهار د کانال ځمکه د نوي کالو په قرارداد باندې ورکړل شوې ده ورته، او هغه درګرد اکثریت ځمکه ترېنه غصب ده، خرڅه شوه په شخصي ډول باندې خرڅه شوه، په داسې حال کې چې هغه دولت په کرایه ورکړې ده، یا په همدې شکل سره نورې ځمکې چې هغه د دولت لخوا په کرایه ورکړل شوی دي ولې هغه غصب شوی دي. حتی په ځینې مواردو کې داسې موارد هم شته دي چې په واضح ډول هغه څوک چې مسؤول دي د دې برخې چې فرض مثال د غصب مخنیوی وکړي، یعنی ښاروالي، د ننګرهار ښاروالي د مثال په ډول په اوومه ناحیه کې د ننګرهار ځمکه غصب کیږي د ښاروالۍ یا د یو زورواکي لخوا، ښاروالۍ هغه سره خبرو ته کښېني، نیمایي ځمکه هغه ته پرېږدي او نیمایي ځمکه اخلي، یعنی دا نهایت ضعف دی. نو موږ ویلی سو چې د غصب موضوع په افغانستان کې دا ډېره زیاته مهمه ده، تر ټولو زیات هر جرم ترسره شوی دی، ویل د غصب جرم هم تر یو حده پورې ترسره شوی دی. یعنی یو اعشاریه درې میلیونه جریبه ځمکه، دا یو ډېر لوی ارقام دی، یعنی زیات رقم د دغې ځمکې په 15 لوی ولایتونو کې ترسره شوی دی. زه دا وایم چې لکه څنګه چې مخکې ولسي جرګې یو اوږد لیست ولسي جرګې ته وړاندې شو، او هغې کې اکثریت غاصبین د ملي شورا اعضا و، د کابینې غړي و، موینان و، والیان و، قمندانان و، ولې متاسفانه په هغه وخت کې هم دولت هیڅ عکس العمل په هغه مورد کې ونښود، او بیا قانون موږ د دولتي او خصوصي ځمکو د غصب پر ضد یو موږ قانون لرو، او په هغه قانون کې حتی د غصب لپاره 15 کاله حبس سزا ښودل شوې ده. او د دې لپاره چې دولتي ځمکې مسؤولې پاتې شي، په افغانستان کې موږ د عدلي په وزارت کې د قضای دولت اداره لرو چې هغه د دولتي ځمکو د غصب د مخنیوي څخه د دولت په نمایندګۍ باندې دعوه اقامه کوي. نو څنګه یو اداره د ناکامه پاتې شي، هغه هم د دې حکومت، یعنی اوس خو دغه اداره ناکامه ده ځکه ولسمشر ورته خبرداری ورکړ، لازم همدغه بحث ده. یعنی څنګه د امکان ولري چې یو اداره د په خپله په حکومتي چوکاټ کې ناکامه اوسېږي، بیا بل ادارې ته دې دا وسپارل شي؟ یعنی قضایه قوې استقلال زه منم، قضایه قوه مستقله ده، او د دې لپاره چې قضایه دولت خپل حق لاسته راوړي او د دولت د ځمکې د غصب مخنیوی وکړي، په نهایت کې ځي قضایه قوې ته، یعنی دغه د ځمکې تثبیت دا د قضایه قوې چې ولسمشر ځکه خبردار ورکړی چې که چیرې دغه اداره په لویو څارنو له پورې وتړل شي نو لږ څه نه څه استقلالیت به خپل کړي. زه بل څه وایم، زما مطلب دا دی که چیرته دغه اداره د لویو څارنوالۍ پورې وتړل شي یا د عدلي وزارت پورې وتړل شي، خو که چیرته لازم ظرفیت په دغو خلکو کې نه وي، دوی ونشي کولی چې د غصب او غیر غصبي ځمکې او شخصي ملکیتونو تثبیت وکړي، تر اوسه پورې دا نشي کولی چې حتی ستره محکمه هم په دې اړه باندې حکم ورکړي، ځکه ستره محکمه لومړی دا باید ورته مشخص شي چې دغه ځمکه دولتي ده، دا ځمکه شخصي ده. په دې اړه باندې ستره محکمه یو مصوبه صادره کړې ده چې یعنی کله چې د ملکیت او د هغه د آبادۍ پرتلې سره کیږي، که چیرته وایي ملکیت قیمت لوړي، د دې ځای ارزښت قیمت لوړي او د آبادۍ قیمت کم وي، نو باید هغه د آبادۍ هغه ورکړل شي، ارزښت ورکړل شي او بیرته ترې نه واخیستل شي، داسې په شکل مصوبه. یعنی دلته زه ډېر دا نه وینم چې قانون د تطبیق موضوع دې مطرح وي، دلته په شکل د اشکالو ما مخکې ویلی چې اکثریت غاصبین پخوانی جنگی قماندانان دي، په اوس وختو کې راتلونکي انتخاباتو ته مونږ ګورو چې ډلګي جوړیږي. ولسمشر غواړي په شکل د اشکالو، ما ته ډیر دا موضوع قانوني نه ښکاري، غواړي یو پښ ورکړي دغه جنگی جنایتکارانو ته چې یعنی استاسي د مهارولو لپاره مونږ سره نور لارې هم شته دي، نو کچیرته یا باید په مستقیم خط مونږ سره لاړ شي او یا باید نور لارې څخه استفاده وکړي. یعنی ستره محکمه دې سپارل هم دا معنی لري؟ یعنی زه وایم ګوره، دلته د الکوزي د شرکت سره قرارداد وسه د ځمکې د ورکړې په اړه باندې قرارداد
اگرچه د قانون سره مخالف و یعنی هغه خپل تدارکاتی برخه نه و تکمیله کړي ولی ورکړل شو ورته د الکوزی شرکت ته د امتیاز په توګه باندې دا په شکل د اشکال د جانب مقابل عکس العمل بایسو ګرځي د هغه چې هغه قرارداد په ولسی جرګه کې د هغه د فسخ تصمیم ونیول سه دا هغه څه دي زه فکر کوم چې دا ټول سیاسي برخوردونه دي او سیاسي عکس العملونه دي چې ولسمشر لخوا کیږي شاید په دې کې به د اقتصادي منافو بحث هم موجود وي یعنی من ولیدل دغه د اهل هنودو د ځمکو غصب په دغه باغ بالا کې یا په خوست کې وسه یا په ننګرهار کې د اهل هنودو ځمکې غصب شوي چې بیا په دغه باغ بالا کې خلکو ته شریع قوالې ورکړل شوې تر ټولو مهمه ده چې د شیرپور د شیرچور په نامه باندې یاد څه چې څنګه راغله نوې اداره ټولو ځمکې پکې غصب کړلې دغه غواړي په شکل د اشکالو له همدغه په پامغ وخت کې هم د دې نه سیاسي استفاده شوې وه د ځینې اشخاصو ځینې کړیو په خوشحالولو سره په شیرپور کې ځمکې ورکړل شوې ورته خاص ځایونه ورکړل شول ورته او اوس هم زه فکر کوم چې دا به په هماغه شکل باندې یو ډراماتیک کار ولسمشر تر دې یو کال وړاندې هم همدا خبره کړې وه چې د ځمکو د غصب راګرځول د لومړیتوب دی او دا ځمکې به راګرځوي او په تېرو ورځو په کانفرنس کې وویل چې تر دې وروسته به د غصب شوو ځمکو په راګرځولو باندې ډېر تمرکز کېږي دلایل څه دي چې نشي کولای دې مسلې ته سم رسیدګي وکړي زه یو پښتنه لرم او هغه د کاش چې حکومتي چارواکي وای ولسمشر ننګرهار ته سفر وکوي ویل چې زبا ننګرهار امنی قومندان او والی ته امر وک چې هغه کسان چې د ځمکه په غصب باندې لاس پورې کوي وی وژني تاسو ویلی یعنی حتی په دغه الفاظ ورته ویل ډیر پامیانه شکل باندې اوس پښتنه دا چې څومره غصبین وشتل سي دي تر اوسه پورې یا حتی بندیان سي دي حتی هغه د ځمکه تثبیت سوی دی یا ځمکه ترې راګرځول یا دا چې هغه چاته ویل چې وی ویل هغه خپل د ځمکو غاصبین دي دلته مطلب دا دی اوس زما ډیر د خندا وړ او د تاسف ځای هم دلته دا دی چې یو څوک چې موږ د کابل بانک د قضیه په اړه باندې یو شخص د شیرخان فرنود په نامو باندې بندي و بندي دی اوس هم په محبس کې هغه سر راځي قرارداد کیږي د محبس نه خلاص کیږي او الته یو شهرک ورته ورکول کیږي چې بیا هم دا په شکل د اشکال د فشارونو لاندې راځي هغه شهرک د قرارداد بیرته فسخ کیږي یعنی زه مطمئن نه یم په دې کې چې دغه اقدامات دي د ولسمشر حقوقي بڼه ولري دغه اقدامات سیاسي سیبغه لري کستره محکمه هم د ستره محکمې ته د مخکنه هم د غصب شو ځمکو دوسیه ورتللې د قضایي دولت لخوا کدا قضایي دولت اداره د لوی څارنوالي پوری هم وتړل شي هم دغه موضوع ده او کدی عدلی وزارت مننه ابيب صاحب بیا ګرځم تاسو ته تیموري صاحب تاسو اشاره درلوده د دولتي ځمکو په غصب کې ډېری دولتي چارواکي هغه څوک چې دولتي حکومتي واک لري لاغې څخه په استفاده ځمکې غصبوي ولسمشر غنی په تازه خبرو کې ویلي دي چې تر دې وروسته په ولایتونو کې والی قومندان او خاروال وظیفه دا وی چې غصب شوی ځمکه برابرځوي نو لبل خو ویل کېږي چې په خپل والیان یا قومندانان یا خاروالان د ځمکو په غصب کې خیل دي کله چې څوک په خپل د ځمکو په غصب کې خیل وي و به کول شي چې غصب شوی ځمکه راوګرځوي یقینا نه جوابش بسیار واضح است اما ممکنه یک سلسله افراد امانتدار ما داشته باشند در چوکات حکومت که ارادی ازیر داشته باشن و نیت ازیر داشته باشن که زمین های غصب شده مردم افغانستان پس برگردانن اما تعدادشان بسیار محدود است و فکر کنم تعداد غاصبین حتی در حکومت فعلی هم به اندازه زیاد هست که شوریدن علیه از اینا و زمین مردم را از اینا گرفتن نیاز به یک سلسله اقدامات داره که حکومت اول اونا را انجام بده بعدا ممکنه بتانه که زمین های غصب شده را برگردانه مهمترین چیزش این است که هنوز حتی برای حکومت افغانستان هم واضح نیست که کجا زمین دولت است کجا زمین شخصی است یعنی لست زمین ها یعنی سروی کلی که از زمین ها در افغانستان شده باشه این تو یک چیز ما نداریم بله. یک سلسله سروی ها در گذشته شده و مبنای کارم هنوز هم همو هست از مو آمار که من قبلا برای شما دادم حدود 130 میلیون جریب زمینی که پلند در افغانستان وجود داره 30% از اینا در حکومت ظاهرشاه یا در دوران پادشاهی ظاهرشاه سروی شده بود و در این 15 سال گذشته حدوداً 1% فقط اضافه شده بر سروی وقتی که ما شما در مورد عزیز صحبت میکنین که زمین غصب شده واقعاً خود همین موضوع برای محاکم افغانستان حتی اگر شما دوسیه را به محاکم هم برسانیم برای محاکم بسیار مشکل باید باشه که تشخیص بدن که کدام زمین غصب شده و به نفع کی یک فیصله را صادر بکنن یک قاضی
خودش دیگه هیچ علم غیب نداره، اما اسنادی هست که سارنوال یا قضایای دولت یا کسایی که طرفین دعوا هستن اسناد میارن و یه اسناد را از اراضی میگیرن، از وزارت مالیه میگیرن، از محاکم تحتانی میگیرن، اسناد سنتی پیششان هست، اونا را میاین عرضه میکنن. مبنای از اینا که چی یک مبنا هست و بریم ما یک جای یک کندی سند همه اسناد باشه، ما ایتی یک چیز نداریم. اگر چی توهم وجود داره که ما میتونین هر زمین که دست خود روش بانین بگین که زمین دولتی است یا غیر دولتی، ای واقعا وجود نداره و نیاز است که من ته پرسه یوه پوښتنه کډرلان جواب راکې خپل ولوس مشر ویل دي چې تر اوسه پورې 400 زره جریب از مکه لغاسبونو راګرځول شوی، د کله چا رقم دقیق نه ده چې څومره جریب از مکه غصب شوی ده، دغه رقم به څومره دقیق وي؟ ما در مورد همه زمین ها در افغانستان گفتم، اما یک سلسله زمین ها همونطور که قبلا اشاره کردم 30% زمین ها حداقل سروی شده و ملکیتشان معلوم هست و این 30% اسنادشان هم در ادارات دولتی وجود داره. در مورد همین اسناد هم اگر بیاییم ما صحبت بکنین، به پژوهشی که از طرف یکی از نهادها انجام شده در مورد از این اسناد که در دسترس وزارت مالیه هست، در دسترس کادستر قبلی وزارت زراعت بود، حالا اراضی یا وزارت‌های مختلفی که اسنادشان پیشان هست، حتی در خود از این اسناد دخل و تصرف شده. بله. زمین مثلا در یک جای هست و او را خواستن به نفع یک کس دیگه تغییر بدن، آمدن کلن اسناد را تغییر دادن. و اگر شما خواسته باشین بر اساس اسناد به پیش برین که محاکم مکلف هستن بر اساس همو به پیش برن، ممکنه خیلی از زمین‌هایی که اعمال ما و شما در موردشان صحبت می‌کنین که زمین‌های غصب شده، ممکنه در یک محکمه اینا برای که بر اساس اسناد و ورق‌ها اینا زمین غصب شده نیست. منظورم از این هست که برای از این که ما در مورد زمین صحبت بکنیم، غصب زمین صحبت کنیم، برگشتاندن زمین صحبت بکنیم، به خیلی چیزهای دیگه در افغانستان ما نیاز داریم که یک سلسله ادارات مستقل من په دې اړه چې څه ډول کولای شو چې زمکه راوګرځو د هلار لپاره ورسره راګرځم. تاسو ته حبیب صاحب ولسمشر دا چې لوی خو ولې د زمکه غصب قضیه به تر دې ورسره ستره محکمه سیړي یو مسله، او بلې والیانو او خاروالانو ته دنده ورکړي، قومندانانو ته دنده ورکړي چې دوی زمکه راګرځوي، ممکنه ده چې دوی دا کار وکړي؟ کوم غو تاسو د غتیرو کلو ته پکتو وګورو، تر ټولو زیات ځمکه چې د دولتي ځمکه خرڅوي دغه د شاروالان لخوا تر سره شوی ده. یعنی په هلمند کې د غوس د هلمند پخوانی خاروالان مستثنا کې یو یا دوه نوی دي نه مستثنا وي، هغه ټولو د سیو سم په څارندوالۍ کې موجود دي. یا فرض مثال د کابل ولایت د خاروال د سیو سم د تیر خاروال په څارندوالۍ کې موجود ده. غصب د هغه چاله خاصه وای دی چې په اداره کې الته حاکم وو، هغه د صلاحیت درلود ترڅو د غصب مخنیوي وکړي. د غصب د هغه چا سره خاصه وای دی چې هغه دلته په غټ قوت سره په مرکز کې قوت درلود، او دغه قوت څخه په استفاده الته مقرره کړی دی او خاص کړی د امدغه لپاره. خو دا خو د خبر څخه داسې برداشت کول شم چې کلی خو ولسمشر وای د زمکو د غصب مسله ستره محکمې ته یا لوی څارنولو ته سپاري، دغه ممکن تاسو ویل چې امکان ځکه نه لري چې کله چې لوړ پوری چرواکي پدې کې شریک وي محاکمه نشي کولای دا مسله وسړي، او بلې خوا خپل خاروانانو یا قماندانانو یا ولیانو دا مسله سپرل امکان لري؟ نو سیاسي هوډ نشته په حکومت کې چې دا ځمکې راوګرځوي؟ زه بالکل کامل نه دغه برداشت سره موافق یم چې سیاسي هوډ حکومت د دې لپاره نه لري. که چیرته حکومت واقعا غواړي چې د غصب په مقابل کې مبارزه وکړي، لومړی دې د غصمکې تثبیت کړي چې کوم ځمکې غصب شوي دي او هغه دولتي ځمکې دي یا د افرادو شخصي افرادو ځمکې دي ولې د نورو زورواکانو لخوا غصب شوي دي، او په دې حکومت کې د چارواکي یا د یو زورواکي په توګه هم دلته ظهور لري. اول د هماغه اشخاص بیا له دندې لري کړي، له هغې نه وروسته د مبارزه شروع کړي. دا چې یو غاصب هلته حاکم وي او دی ورته د غصب څخه د خلاصون امر کوي او ورته وایي چې ته د ځمکه د غصب څخه خلاصه، دا نو فکر کوم چې دا به یو غیر منطقي غوښتنه. فکر نه کوم چې قاعده د ځمکو ټول د ځمکو اکثریت غاصبین هم د ولسمشر شاوخوا راټول وي. د تیر حکومت کې هم عیني موضوع وه. په تیر حکومت کې حتی د ځمکې غصب تر معاونین د ریاست جمهوري پورې ورسېدل، معاملې هلته ترسره شوې. په اوسني حکومت کې
هم دی غصب موضوع په د کابینه په شاوخوا کې ګرځي را ګرځي دلته، یعنی دلته د غصب سره قاطعانه مبارزه نه ده شوې. ما مخکې یادونه وکړله چې نوی نظام کله هم د امریکانو لخوا چې جوړېده دلته او هغې اساسات ټینګېدل د دې لپاره چې ځینې جنګي مجرمین خوشحاله کړي د کابل په ښه ځایونو کې ورته ښه ځایونه ورکړل ورته چې دا ټول غصب شوي دي. یعنی د دې لپاره که موږ فرض مثال مخکې تیموري صاحب ډېر یو ښې نقطې ته اشاره وکړه چې د ځمکو ارزښت یا ځمکه چې په یو سیمه کې شاید هغه ډېره وي په جریبونو باندې ارزښت یې کم وي نسبت دې نه چې هغه موقعیت مساحت یې لږ وي ولې ښه موقعیت کې موجود ولري ارزښت یې زیات دي. د شیرپور ځمکه په ډېره په ناچیزه بیه باندې د خلکو ته ورکړل شوه په تحفې په شکل باندې او هغه هم د انګلیسانو د استعمار هماغه فکر تر شا د دې موضوع وه. زه فکر کوم چې په افغانستان کې په اوس وخت کې متاسفانه د وکیلانو لخوا د ملي شورا د وکیلانو لخوا حتی جماعتونه مدرسې حتی د لوبو لوبغاړي ځایونه نور عامه تاسیسات چې هغه باید دوی ساتنه کړې وای یا په شکل د اشکالو د دوی هغه د محافظت تر څنګ دولت سره همکاري کړې وای متاسفانه دا لړۍ اوس هم دوام لري. اوس هم متاسفانه چې اوس هم دا لړۍ مننه حبیب صاحب باز به جنبندي کو تیموري صاحب په دې پوښتنه چې اوس لاره څه پاتې ده چې کله لوړ پوړي چارواکي په ځمکو په غصب کې ښکېل څنګه راګرځي دا ځمکې؟ په نظر ما به ای که رئیس جمهور بعد از سه سال حکومت در این مورد به صورت جدی میان صحبت میکنن و یک سلسله صحبت هایی که قبلا هم کردن در مورد ننگرهار همکار ما اشاره کردن که او عملا آن چه که گفتن عملی نشد و حالا هم که رئیس جمهور گفته ما امیدوار هستن اما چیزی رو نمیبینین، یک میکانیزم یک اداره را یک ساختار را نمیبینین که حرف رئیس جمهور را بیاین عملی بسازن. این ضرورت دیوی داری گوری؟ ما مسلمان ما نیاز به یک سلسله ادارات مستقل داریم، نیاز به یک سلسله آمادگی ها داریم تا ای که بیاییم بحث زمین رو در افغانستان ما یکسره بکنیم. اداره اراضی افغانستان از سال 2012 آمد منحل شد ساخته شد اما هم تعداد تشکیلی هم که فعلا داره و نوی کاری هم که میکنن این آمادگی رو نگرفتن کالا رئیس جمهور بیای بگن که ما میخواییم مسئله قصب زمین ها رو جدی بگیریم. در مورد محاکم، در مورد لوی سارانوالی، در مورد وزارت عدلیه ما هیچ آمادگی برای از این کار نگرفتیم. پیشنهاد ما این هست که یک سلسله کارها روی سروی زمین ها، تثبیت زمین ها و اطلاعاتی که در مورد زمین ها در مجلس وجود داره یا اراضی اینا نشر بشه، ادارات منه. مستقل و قوی ساخته بشه، منابع برشان داده بشه و بعداً برن من نه او ابي ستاسم د باس د نتیجې بده ګډیر لن راتو شي خلاص ده. ز په اخره کې ویلای سم چې هغه ادارې چې د زمکه د ساتونکو په نامه باندې جوړې شوې دي چې قضایي دولت ده دغه د پاکو خلکو ته شریف خلکو ته هم په ولایتو کې هم په مرکز کې وسپارل شي او هغه څوک چې په دغه برخه کې کوتای کیږي هغه ته د جزا ورکي. ز فکر کوم چې دا به د غصب د پرزت باندې تر ټولو خم بارزه ډیر مننه کور مدان چرال په موضوع مر سره بحث وکړه. نو زموږ لاته سم ډیره مننه چې تر دې دمه مو زموږ ملتیا کوله. تر بیا مو الله عمل شه.